اوکے انکل، کستہ سوی جاتوی نو زبو سلاٹ شم میں مونہ خوب اسپتال کے دوم رہی ساری کی خوب زراغ لم بابا خود اسی تم دلتے کنی مادر تا فون کولو ولی خیر شک پاوائی فائرنگ ستاغ فیچر بوس مکمل شی انشتی آرائیت شورا تا دخان خیلو غزخمیو سنگا دے مام تنو سدا تا پوس کولو اخو مرشو بابا مرشو اللہ دے بخی بیا بس ما فیچر سنگا مکمل شی ستاغ فیچر دویم کردار مراد علی دی د بلال دوست مراد علی خخا تا ما ذکر کڑے خخا پتاڑا کی بندے تاڑا کی بندے ولی تخپل دوست دمر نہ بس مراد علی دومره زیات جذباتی شو چې د اسپیټال د سټاف سره جګړه وکړه او په اپریشن تھیټر کې هر څه ماترا مات کړ او ډاکټر سے پولیس ته حواله کړو دا سی بنی ادم تم دا سزا وی نه نه دا سی موه رضا په داسې حالاتو کې جذبات نشي خبر کې دي سما ډیر خیال شي چې دشمن په غوړه ټپ حمله سما کلی کرنل جمیل وفات شو نو زمام دغه شانتي جذباتو زه غواړم چې ته د مراد علی مرسته وکړې زه او د تاسې سړي مرسته تا ته سوې میمونی خیر اخو بوس په خپل کلوخ پیمانی زه به ډاکټر صاحب سره په فون خبر وکم ابا مراد علی معاف کی خو هغه تر اخلاص کې په ضمانت د تاڼې نه او که ته وینو زه به سپی ته فون وکم نه تاڼې پولیس سره خو زما خپل ځان پېژان شته دی خو که تاسو ورته ټلیفون وکړو نو ښه به وي خزنو ته بیا ضرور شه زه فون کوم ښه جی نگینی تاسو تشریف روڑو شہزادہ سے او تارا تستڑی مشی قدری ہونے میں اگا ترور دینا دا چی راشی کنا نستڑی مشی بندر تو کی او بلاگانی بندر نو آخلی نگینی پتا باندے میں حیث حق نشتا دی حق دا حق خبرہ بم علا کولا چی دی کورتم سے گٹا وٹا روڑے وی دا خبرہ میں ترور کولی شی نرگس تنشی کولی پکه مې ترور چې ته دومره غاورې یې که نه نو هغه هم زما ګټې ته ناسته ده پوه شوې چې د ګټې پیغور دی راکه بیا ووره نرګس نن نه پس ما هم په باجه باندې ګوتې پورې کړي اوس به یوازې ته نه دواړه به ګټو شہزادہ بچے تر آلی ستڑے مشے بچے وی زار قربان شم دردا خیرات شما سنگے ترورے وی ترور دردن لوگی شا یا لگا داد رات لو سر باچے دی والی راما خیشتا خیرہ ترور جانے نرگس رہ تا خبر سے داسیو کو چے آسی میں دیکھو تو خارق ہنتیو کو نو باچہ میرا واغشتا نرگس سر تا سو گئی اس پترو رے ہر میل اسلا زدہ نرگس سارے زما وی افرین زخوا پا شہید بابا شمی بلے کما چو خدے تا سڑے گی او یا لگا نشا خود پریخی دا کلم پرو رے دا جیل دا تورو تمبو شاتا میں ہار سیر کڑی دی خو که یاد میں دنو بس دا نرگس اگا خندات رو رہی کم جزا ما پرات لو دا غیب خلی با میرا نلا حقا سلی و دیدا پخپلا با پوشی دا خبر دا غیب دوران دے وکا ترو رہی نرگس تا ورکوٹ والی دا راس مانا نفرت کئی دا والی دروری تا ڈوڑے خوال لی دا زسوے مو تسوے رشتیا دارا تو ہے چیغا
لخکر خان اوسم زی راضی او کنا راضی خو خبردار چې د نرګس پړوندې دا خپاک لخلو نس پړي ځکه چې نرګس د لخکر خان پاکله څه خبره اورېدل نه غواړي دا ټوله ستا کمزوري ده ترورې خوځه تو سر ہماغ سے بکی زہر موڑ کو بچی بولا ماں جی زہر موڑ کو اس گلی دت لگوانا تب گلی تو ضرور ہے تو آواز ہے نا زون در سر تھا ماں سر ویلی میں درتا نو چیز بتا سر کلی لزم او اگر عرصہ پخ پلے وینم بیاو فیچر لکھم اور رشتیا ضروری تصویر نو مخلو زمو پکے لکھے ہاو ہاو خویدر خان بے دے کار تے اس کلا پر نگ دی اگر دیر زورور و ظالم سڑے دے او دا کلی دا خان دا لخکر خان زوے دے غر کلوے دے نو پس ساری لار دا دا حیدر خان پشا بانے کدا اگر پلار لخکر خان دے نو زمان پشا بانے اگر بار دے رزار اس چاوئے بچے دا اخبار ڈیر لوی طاقت وی حالا چپ حق وی تو برشاہ دے سر کلتا دے جی انکل دا فیچر دلی کلو پارا زمان دا سرت لڑیر ضروری دی آہو دفتر با اجازت در کی دا کار زم دفتر دا پار خکل غوارا خدا تا کینا بزا دفتر دا ٹیلیفون کوم نو بیا وستا سکلی تیزو اختری را ته ویلو چې تا جیل نه راغلی نورې درته څه څه ویلي دي خان همدا چې ته ډېر بدل شوې موسمونه بدلېږي وختونه بدلېږي نصیبونه هم بدلېږي خو انسان کله هم نه دی بدل شوی نو زه به څه بدل شوم ګینې نشه دې نه پرېښود کوشش کوم چې پرېږدم ولې کې نشه په زړه مې ډېر غمونه دي خان او چې مسور کې راشم هر سره مې شي تا سره څه غم دی لا چې خان زه غریب والی ما سره مینه ولې څوک نه کوي او دا چې خان ما سره نوټونه ولې نشته والله خان چې خوشبویه کې نشه خلاص تاسو بار بار نه ستی خان جی د شهزاده خبرې مې اورئ دی خو هر وخت هم داسې لګیا وي تاسو راځئ که نه نه کینو نه بیا بار ته ځو یو هوټل کې روډ ډېره ښه ده ځو بالکل مور Thank you.
مانا نور مزل نشی کے دے باچا او ماتم دو لگی غوگنخ کاری یو خواتا پولیس را پسی دے او پل خواہ جلاتے او دا روڑای درک مو پکلا بیل نلے بی چی دا زمان نم سے جوندون دے یو رز بدا سی راشی چی دا لوگی نم امرا پراتیو او دا دین با خدای چی یو بل پخپلا ختم کو زما خدا زلغواری چی چرتا دریاب تا نور ٹوپ کی او دا جوندی پاتی نشو ما خود طویل و پیرا چه مخرورتی آسان کار نده نور مخروران مزی کهی او زمان دال دی که تاسو زمان ملگرتی آنشه کولی نو خپل لار بیالو لشه زمان دا مطلب نده پرازیا من برکی دی خوشو خود تا نشو پریخوی چه دا خبره دنو آده چیزو چرتا زیارت تا چه پخیٹم مالکم دیر آلا ایلیا بلنگر تیاری رازای چی پی ورزو باشا زی چیزو کمورس چی پا دیلا رغ گل فام زی ور سر میزڑ پلاستا من جام زی واہ بچے والاو علاجی مثل یخشی ضرور جاری زماز رو خوبا علی یخشی چیت ده نرگز سرم ایلس لناش ستا نرگز منگ سر پسم اخلی خبری نگی نا منگ با سر ایلس لسلات شد رو ری ما در تاولو میلی دی چی دا خیال دی دزر نو باسا چی میدان نور تا صفاشی ترور جانی اگه چی پا دالی کی ما تشی کنه ما تا ورته مو آیا نرگس تا سرو زرو مرغی دا او که یو زل دا نوال و تا نبیا با تو لمر لاسو نمروڑی مطلب دی سده خانان پریدا شازاده دا لاسو نیسا دا غریب شازاده چی دا لگو تندو پا دریاد میں ورگڑا کیا دنیا پا امید خوڑی شترور جانے اولائک علی ہدن من ربهم و اولائک هم المفلحون ان الذین کفروا سواؤن علیہم انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى بصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله السلام عليكم وعليكم السلام دا چرت وای دومر اور دچنه وای غریشا سکی پچا موشنسا دا چرت وای دومر اور دچنه وای نن دلتا سبالتا لمون یو زای خونه دکنا کله نا کله خورا چکر کی گئی کنا اس خوا پولیس هم ناراضی دلتا ته پولیس پردا اوگی اوگی ته خوراک پس میلو شی کنا وای ته خوراک پس میلو شو کنا ویم د بابا لنگر دی سلیریش گینټی جاری اے د نور شه او زانو نه خماړه کای راځه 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 زرغونی راځه چورزو پی ولی ته نور دی فرازی بیا دن ملنگ بابا لورشا نور خلقم ورسره ناس دی زب دن نسوکم ملنگ بابا دیر دکار سڑے دے ورے آو آو پاسا پاسا دن ورشا خیر
زلمیا تم تو ننا لنگر تور سے ڈوڑے اخرا زو گے نیم تخو اولم دل تراغلے سو گے تو یو غم زپل انسان دشمندار را تخکارے آو جی سمر دی وجلی دی ماں ماں مائی سکنے دی وجلی بابا نلکا مجرم نے مظلوم ہیں دل تسل رازے انصاف غواڑم مایو سکے گا ماں ستا پزڑکے دا پٹنگار تا ہو تر مارو رسید بیا دارا تو ہے بابا چی دا انگار با کل سڑی گی پزڑکے بل پٹنگار دوم رزر نسڑی گی زلمیا او بیای آوازے تو پدے اور کنے سوزے نور خلقم شتا دے نور خلقم شتا دے نور خلقم شتا دے بابا دے راتا غم جن کو زلمیا چی دا والے دا ڈیرے لویا کی صدا بیام ددے منگتا اجازت نشتا زا زا بل وقت راشا زکچ بابا دا کوٹے نہ باہر تن روزی زا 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 بل وقت راشا دا دوی مورز دا چی دا غوڑی زیڑی دی او مونگیو باز دا راتا ہوایا چی دا دیگو نا پخکڑی چاو دا خانانو مال دے دا خانانو دا کمو خانانو وی دا کمو خانانو دا کامدار خان کنا آخو زیارتونا نمنل چار دی خید لخکر خان چا غیب پا دے لین را وارو خدای بولا اولادون ورکی که خیری نو گنی کامدار خان پخپلم رازی وی کامدار خان پخپلم رازی وی امپرونم را گلیو او آغا بل رزم را گلیو او اے نن بم شیبی گڑی لراشی کا خیری خدا یار تاسو گپ لگوئے زبا باجی لور زم ڈیر ساتو شو یار نن بک کام داری تلار نیسو ادا پیرا دا تما چرتا بوزی خان جی دا سے زیدہ چاوال بوی چھرے نیت لی دا سی بلا کم زی یقیناً چھتا بالتا دیر سکنو چھتا را سرے خان جی خوشحالی خوشحالی رگران نرگس داغ بابا جی چتی ماتا وقت یاد ہے او نرگس راضا نن رات پتہ لگے دا چہ زما پہ خبر دے باقاعدہ عمل شروع کرے دے اور تو بابا سلام لذے رازے ستا پہ کم خبر ہم عمل نہ دیکھ رہے لگتا خانہ دعا دیو کا آؤ ان کو نبی آرادہ چیزو
نا مشر ملنگ بابا سر خوش لیدلو کو کنا کشر ملنگ راته وے چاغ آرام کئی تو چلی آگا کوٹنا تو چمنو سی کنا نو بیازر نہ روزی بیازر چیز بجیزو سکے چلے نندا سے پھر خوشحال ہوں تک کارے خیر خود دیکھا نندیا چا سر لی دکم چا سر راز خو کنا دغه دنه نو ګور دا سوب تا دا نرګس خخا نرګس وعلیکم السلام دادم زیارت لر اوسته ده سر راوسته می وا دا کام در خان دی چته یار وخت ذکر کی نو بیا بس سرشه کی نه چې زو کنه نه نو ما سر خپل گاډی شته کنه ته خپل گاډی پرې دا نن بده نرګس سره ډوډۍ خو څنګه نرګس بالکل تاسو راځي کنه خان جی یاره زما خیال چې ته خیال میال پرې دا زبه دې خپل گاډی کې کلی تولې گم کړه دا نوکران دې رخصت کا خب الکا توریا سناب گلا تاسو کلی تو ورځه زبل سات پاس درشم گم یہ کام داری تو ہوئے کہ پرازے بدی بھی نہ پک کرے کس کی بیٹھ میں لڑک جاؤ راجے پیرا پاس گڑ دکھی جا پر بس کو پورا ما پیرا بس پورا کلا ہاں سب تیری راجے پورا لاؤس تو کوشش کئی آدم خان باہر پر نوکرانو تور چلے حلال کا دسدا پا سدا سر صدقہ میں نو کوزو لس شکر دے چ خدای پاک دا پرازی دا حملے نہ بچ کی دا ٹول دا بابا جی برکتو لکر خان ٹھیک ہوئے دیر رسے دلے ولی دے کزے سلام رتلے راتلے نہ نو چ دا خبر دا نو زبم دا بابا جی پا مزار شمی پلے کم شمی نا دی گنہ پہ پاکا کاؤ دا خدای پا نامی ورکا خرا زبر لگا آرام ہو کم اس نسان را سے خلق اجرے تھا رکھ لے لڑو آرام دا سم نشو آرام تا دل تا شوک نے پری دی لگ اجرے تا ورش اس خود اجرے نہ رالم بیا سوک رالم آیار در اگلی لگ کر خان خخا دا پرازی را ڈزو نبا خبر شوی زو اجرے تا ورزم چے رو لے گا بسر اسے بسکت دیر خدا شگفتی تک کمر خان سر زمان دے پیسو خبر اکڑا او کنا دا ٹینڈر منظوری تو وقت مرانیستے شو پا دی حل کے زبرتا دا پیسو ویلشم یو سرو سے خو سبرو بکنا دیر صبر بیورتاو کو لخ کر خانا خب پرازے زمان آڈواؤڑی نا
پرازے بلاسی ہوتا کمزور ہے مڑا روکے کا سڑیا خرشتیا کا نوکر دے سنگش کو توڑے کور کے دے ڈاکٹر میں بولے بولے دے علاج کئی سب رپورٹ مپورٹ اے دے یار بھائی وہ خوشی سڑی باندھے بس اس رپورٹ نہ کو خاص خو ادھر نہ اوڑے نہیں مطلب میرے سے سو اسلم مسئلہ س گاڑے ماڑے نہ نہ ستا ستا دوا پکار دا مڑا خط پر دا خبر دار تو اے چا نرگس دے سنگا دا سٹڈی صفت کولو اسن ویلے سے نور خانہ نو پشانتی نہ دے چپ چپ او ساده ساده دے اوے یا لے کا دا ت دا ہی پوڑا نے دومر شرمی دی ولی یار کر اشارہ باندې ویلا کرخانه کرن دا پردو خو زو پړوان دے ز ساډو خبر رکھ کولے یار واقعی چې ډیر ساده السلام علیکم وعلیکم السلام علیکم ریشا خبر مې درته کوله غا تحصیلدار صاحب راغلی هغه چې زموږ د کلو ترمنځ هغه د شاملات اوس بکنه ده او حکومت خرڅوي دا خو زړه خبره ده نه نو حکومت اخر دا ځمکه غشته ولې چې اوس یې خرڅوي ګوره سمه خبره دا ده که نه چې حکومت دا ځمکه شوګر میل دپاره اخیستې وه او مونږ او تاسو ګنې او چکندر کرل پرېښو نو شوګر میل په ښکته کلي کې ولګېد او اوس دا شاملات چې دی که دا د حکومت نه لګي ښه ښا ښا ځکه حکومت خرڅوي یاره د خریمه چې د حکومت نه دا ځمکه ځان نه واله ګور تعلق دې هم ډېر دی او پیسه هم درسره شته زما دا خپله ځمکه کمه ده چې ځان له نور غم په بیه واخلم دا نه لښکر خانه دا کیسې مې نه لګي دې موقع پسې به ګورې ارمان کې نه نو ته تې ځان له پخپله ولې نالې په خاورې واله زمونږ خو هغه د نامې خانې ده نیمه ځمکه مې شاړه پرته ده ګټه مې کمه ده او خرڅ زیات نه نو ته دا خو دې خو خرچې کمې وې کمې خرڅې نرگس مرگس خرچے نور کم خرچے دا سما مولی خرچے دی مرتے دی تم خرچے لالا لمی د ٹیکی دا پارا پیسے ولی نہ ورکے نکبخت پیسے دی چرتا جو ورکم شاملات اسما کے دا پار را لالا بیل رقم پکار دے تا خوی چے دا شاملات اسما کا زناخلم کلکٹر صاحب را سر خبر کړی و هغه غواړي چې زه لازم کا واخلم خو خو سر شان دار چې لازم کا زه خپل نه من اخلم ولی روک دغه سیاست شه چې د خلکو د یاري په خپل نوم مراتم نشه غشته نو زما په نوم نشه غشته پتاه ما کې څه فرق دی نو بیا شو بل کار وکړه څه دغه شاملات مې د لالا په نامه واخل نیکبختې زه په تاڼې د غل نه بوزم او ته وایې چې زما ته خاطره ښه ګورو به فی الحال خو زه دا حساب کتاب چک کوم نظر مې کینولې دي اجره کې ګورو چې پیسې به را سره پوره کېږي او که نه ستا ته ډیر مختور نه کاکا جی چې بلال مې د مرګ د خونی نه بچ نکړې شو ته یې څوک بچې زه دونه پیژندم زه مراد علیم ها ها
مراد علی تی دارا توایا بچیا چی بلال بکل رازی دخارنا تو گورا وعدی تیار دیو دے پخار کے پاتے شو کیا پسوے کاکا جی دا شو کا مراد علی بچے چی تخار تلارشا بلال بچے کلی تراولا اور توایا لار دے دو آدو دول تیارے کرے دے آو زورشا زورشا بچے ترازہ کا کلی دی چکلی دے ورشو زو بے خارت ہم لارشم بچے دا سوک دے بچے دا زمان مرگرے دے رضا ماوی کا بلال دے ترازہ خدا کاکا جی تکور تا ورشا مونگ ورزو تاسو چرتا زی مونگ تانی تا ورزو رضا با تانی دار سر در بلال در مر پاک خبر آتا را کنی ولی بلال مر دی سا نا نا زستا در زوی بلال نا در بل چا خبر رکو او کنا پام چی بلال تا مرو نوی او دی ملمت خو منگا دو د بلال د واده هونه وی تاسو ودرېږئ تاسو ودرېږئ د دله د واده کار راوړم شبروس کاکا اول هم داسې ګډې وډې ویلې وکړو د بلال د مرګ نه پس دغه شان شوی دی اول خو ټیک ټاک و یو هوایي ډز څومره لوی نقصان دی زلمی زوی خود تور خور لاندے شو او پلاری دی حل درو رسیدو تا خیر خیر دا دی تاون مسو گور کئی تا دی یو خبری جواب چا سرشتا تاس دا یوی خبر جواب ما سر نشتا دی خبر جواب مونگ لسو گرا کئی انسپیکٹر سیب انسپیکٹر سیب سشو موبایل گشت دی ما خام برازی دا بلال دا مرس ریپورٹ در دی ما در توی گنا دا ټول تپوسنه تاسو انسپکټر صاحب نو کې ریسپی سے بچرته اچھا کلی جی ریسپی سے باندې تانی ترازی یره جی سے درتلو خو هیڅ پته نه لګي خبر داوی تاسو سباله سال ټایم کې راشي د انسپکټر صاحب سره ملاقات وشي خو تاسو مال دغه ټلیفون نمبر راکې زبر سوال خره ټلیفون وکړه زو به راشم ټلیفون نمبر خو بدر کوم دل تشا تا ڈک ڈیر مزیدار کباب خرسے گی کئی سارے گی نسپائی لے گم مہربانی بیا بشی ٹیلی فون نمبر کو واخلو ہاں پمخ مخ شکریہ زکنا شکری کباب پر اوغڑا چھ پخپلے اخرو کباب خبر غواړم خو په یو خبره دې پوه نه شوم څه خبره دا خو چا د چاته د چېو ستم لرې کړ سمد خان او دوی ترې د یاره خدای خبر دې څه چل دی د دې اخبار والاو نه زه لږ څه ډډه پوم او بیا بل مانم که نه یاره دې ناس هم ډډه پکار ده څه چل شو کوم خیر دی کنه لالا د مور خیال ساتي واخو ټیک دا خدای لیونی دومره په سر خېچو نه دی پکار تا چې په دې خبره غور نه تړل لالا چې بني ادم لیونی کیږي ولې درخو چې دې کور ته راغلې دا ته ما مینا چا ور سره نه کړې څومره چې در خان ور سره کوي
لیونی پر مینہ سپے گی خپل زرخو دے دا کانی دے دا مورو دا زوی مینہ تا اڑو کتے نشے تر خو خوستا سختے لیونی کرا تو خوالے چوس ایدر خان دن دا دے پشانتی شی ویا لالا جواب راکا چپ والے نن نن پس پر بی بی کمرے تے تالے نہ لگی تے بی بی خپل مرضی دا شچر تے کینی او پاسی اس قسم پابندی او پینے او خو ٹھیک دا خو مشر خان مشر خان بدتا اس نہ وائی تو جان کو جو پکور کے موقع نہ دا بی بی خیال میں تاسو ساتھ ترور در نظر شا تے زدل نہ سب تے دی خیال ولنے ساتم تا خو نہ نہ کارو کو کم چشل کالا اگوں دے کور کے چانہ شکولے زبے میں داجی بیام پوکم چاغه په بیبی نور سختی نه کوي بچی بابا سره د نور خلما وه سبا غي سره یو ځل بیا خبر وکم ته در خو خوشحالي زمون در ټول خوشحالي ده ډیر خو فلم نه دی ډیر خو وا وا خبره ته وبا کا ډیره تر کی موګه خو هم نه چې د نرګس مور اخترې ته مصپار خانجی تاسو رباب هو خغه غولم نبی ما خو سي رباب را واغستو خانجی خو د شرابین راته داسې خمنګې وال شروع کړ چې اسې می په شاباز ګوت ټینګې شو شروع شو تا دا منګې ولې مات ما نه دې مات کړې خانجی دا خو د غلام نبی په دې رباب کې دومره جوش و چې روغ جوړ منګې مات کړ هسې غلام نبی چې دا کم یو راګو بس دې غلې شا خانجی اخبار والا راغلی تاسو سره لیدل غواړي اخبار والا او ما سره لیدل غواړي ورش راي والا ډېر ښه لکه ته دا ځای صفا کړه کنه دا ټیکري مې بار گزار کړه خانجی السلام علیکم خانجی وعلیکم السلام بخیر آئے بخیر کی مہربانی جی بخیر السلام علیکم شکر دے چیز من دی کلی دن دا اخبار والا خیال شو ولی جی دل دا سکران دی اخبار والا دے راغلے سا کم دے چرا غلے دے زمون دا کلی پا میونسپل کارپوریشن کے شامل لے تا غیب وجودم نا دلتا صفائی بندو بسشتا نا سٹریٹ لائٹس او نا پنلکو کیو بو یو مسئلہ بلا مشتا خان جی دلتا چھتا سو یوڑا ذکر ہونو لوڈ شیڈنگ کنا دا لوڈ شیڈنگ نم زیادہ اہم مسئلہ دلتا ہوئی ڈا زیدی خان جی آو دا دا کلی علکان کلا کلا پوا دا خادا ہے کہ پلا خوشحالی کئی خدا خوشحالی نا دا خان جی غم دے دیر لوی علمی ہے دا اسے اس خوزم پلے کلی کدا شیڈیر کم شوئے دے کم شوئے نا زیاد شوئے دے خان جی ستاسو غوندې خلکو سم د دې مخنیوی ونکړو نو په هوایي ډزو به ډېر کور نه تباه شي زه خو خپل ځاني هوایي ډزې نه خوښوم برخوردار باقي پاتې شو خلک نو که څوک په خپله خاده کې هوایي ډزې کوي نو موږ به څنګه منې کړو خلک منې کول ستاسو لپاره ګران کار نه دی خانجي لکه غلام نبي څه چای شربت نه په منډه جی خانجي نه جی بیا به شي فلال خو ما تاسو سره خپل تعارف کولو زمانو رضا خان دے در ځان سره کې دي خزه وو استاد دی ګل زم رازم په دې موضوع ان شاء الله په تفصیل سره خبر وکم بالکل بالکل خجی مله وجه تر په ما خلي خبر چی غلام نبی جی خان مې مسره بار کول نه شي جی خان السلام علیکم خدا چې تم راغلی دا سوګو دا جی دا د اخبار نمائنده په هوایي ډزو بلی کل کوي سمون په کلی کې په هر ځای کې لیکلی شي اخبار ولا څوک بندولې نه شي او زما خبره وره بس ته دا خوش حکایت پرې ده بس هم خلک شک کوي در باندې د څه شک هم دا چې د شمروزی زوی بلالې ستا په ډز لګېدلې دي غلام نبی جا
جی خان جی گاڑی رو بسا بچیا تر خو پخ پلا کمرہ کے نشتا چرتا پلا کمرہ کے بھائی وہ لٹ ہوئے گا نا مونگ ٹول کور کیوں لٹولا داغے اس پتہ نہ لگی سوی تو جانے سر سچا لو کر گلی لالا خبر شنو مونگ بٹول ملکی بس پکوٹوں نشتا زب اخبار کوٹے تو ختمہ التم نشتا چرتا لشی ما خود رتا ویلیو چاہا دا کمرے نہ باہر مو باسا خیر تاسور خطا کی گئی ماں جی باہر لٹوں ماں خود یہ خبر چی ترخو بچرتا ہی چرتا ہی جی میسے شوق خار تک بیبی بیبی